نن باقي دا زمونږ پریکټیکل کیبلینګ دی ټیک دا خو دغه نه مخکې مونږ لږه شان تیوري وایو ټیک ده چې مطلب زمونږ سره تارونه کیبل یې څو دي ټیک ده کیبل څه کار دی او د کیبل څو قسمونه دي بیا زمونږ سره چې کوم کنیکټر استعمالي ټیک ده دا کنیکټر زمونږ سره څو قسمه دي بیا په دې کې چې کوم زمونږ سره دننه کلر کوډ دی ټیک ده دا مونږ څنګه استعمالو نو سټارټ کې مونږ راځو ټیک ده زمونږ سره cables and their types Cat means categories ٹھیک ہے کیٹ پته د کیټګریز نه ٹھیک ده نو دې کیټګریز هم سره چې کوم قسمه دي دا کیټګری موږ استعمالو سره پاره ټیک ده او دا هم سره کوم قسم د کیبل ټیک ده دې ذکر موږ کوو دې کې دا وایي this is also known as internet cable دې ته څه شی ویل کیږي انټرنیټ کیبل هم ویل کیږي کله یو دا کوم چې تاسو ما سره پلاس کړئ دا هم سره دوه قسمونه ټیک ده مطلب دا سره مختلف کلرز کې راځي شي تاسو یې کته چې دا یو بل تار دې کې مختلف قسمونه راځي ټیک ده دا هم دې سره ټیک ده دا شینم راځي ټیک ده تاسو دا کته شي ټیک ده نو دا هم سره اصل کې استعمالي کې سره لپاره د انټرنیټ کیبلز دې ته ویل کیږي ټیک ده او دا هم سره چې کومې ډیفرنٹ کیټګریز ډیټرماین یا ډیټا په دې کې مختلف چې کومې کیټګریز دي ټیک ده هغه هم سره دا ډیټا د فریکوئنسي ټیک ده هغه هم سره هاي نو په تاسو باندې کوی ټیک ده زموږ سره چې کوم ټرانسفر سپیډ اینڈ فریکوئنسي چې موږ سره شوکې ټیک ده هغه لپاره زموږ سره کوم ټایپس ټیک نه باقي زموږ سره زیاتره استعمالېدونکي چې کوم ټیک ده یو زموږ سره دی کیټ 5 ټیک ده چې دا زموږ سره شي 100 میگا هرتز the frequency د دې زموږ سره ټیک ده او 1 Gbps چې کوم نه لري زموږ سره د ډیټا سپیډز دی بیا دا شان زموږ سره کیټ 5e دی دا هم زموږ سره دی تاسو ګورئ دی دا ټیک ده سپیډز ته ګورئ ټیک ده د دې فریکوئنسي تاسو ګورئ دا شان تاسو تراشي ټیک ده زموږ سره کیټ 6 دی ټیک ده دا فریکوئنسي او دا چې کوم سپیډز ته ګورئ د بیا زموږ سره کیټ 6a دی ټیک ده دا فریکوئنسي او دا چې کوم تاسو سپیډز ته ګورئ بیا زموږ سره کیټ 7 دی ټیک ده دا سپیډ او فریکوئنسي ته ګورئ او دا زموږ سره چې کوم دی نه کیټ 8 دی اوس چې په لاس کې تاسو زموږ سره کومې ټیک ده زموږ سره چې کیټ 6 دی ټیک ده کیټ 6 دا ټیک ده او دا زموږ سره کیټ 6a دی ټیک ده نو دا موږ دا ټوټې ته بلې کې تاسو ګورئ په دې کې زموږ سره مختلف دنه چې موږ کله کولاو ټیک ده دا کولاو ما تاسو درا ټیک ده دا کولاو هي کله بل کولاو هي دا لیټس سپوز تاسو کولاو ټیک ده د بلې کې زموږ سره چې دا کیبل موږ کله کولاو ټیک نه بلې کې زموږ سره سلور فیر دي دوه جوړې داري دو جوړې داري ټیک ده دو جوړې داري دوه دا مطلب ټوټل سلور جوړې په دې سلور جوړو کې زموږ سره ټوټل اته تارونه دي دا اته تارونه په دې کې زموږ سره مختلف کلرونه ټیک ده د دې کلر کوډ موږ څنګه ټیک نه کلر کوډ زموږ سره الریډي موږ ویلي چې موږ اول کوم استعمال د څه لپاره د دې کنیکټر لپاره د دې کنیکټر نوم څه شي ټیک نه د لپاره موږ لیکل ټیک ده چې RJ45 کنیکټر دی لنده او دا زموږ سره دوه قسمه تاسو وګورئ ټیک ده دا یو زموږ سره چې کوم دی نو اوپن ټیک ده مطلب په دې کې دا وایر بار تر تللی شي ټیک ده مطلب بار تاسو دا کول شي بیا چې تاسو سره کم پنچ دی ټیک ده د دې لپاره خپل پنچ استعمالي ټیک ده اوپن پنچ په تاسو کلیک وکړئ ټیک ده هغه بار دې کې کټ کیا تارونه ټیک ده دنه چې کوم دی تا برابر شي په دا باندې نو پریکټیکل کار کوو او بل زموږ سره کلوز دی ټیک ده په دې کلوز کې دنه تاسو چې کوم دغه وایرینګ وکړئ ټیک ده مطلب کوم کیبل چې دنه ورشي ټیک ده نو به تاسو څنګه کلیک وکړئ ټیک ده اتوماتیک کریکټ شي د دې شي نومونه چې زموږ سره دا کنیکټر وای او کنیکټر چې کوم دی زموږ سره دی کنیکټر دی RJ45 کنیکټر ودا تراشي ټیک ده تاسو سره بټول نه مین زیاتره استعمالي کلر کوډز چې دې لپاره کلر کوډ موږ څنګه نو اولنې چې کوم موږ راوړو ټیک ده نو موږ راوړو وایټ اورنج بیا اورنج راوړو بیا وایټ گرین راوړو بیا بلو راوړو بیا وایټ بلو راوړو بیا گرین راوړو بیا وایټ براون راوړو په لاس کې موږ براون راوړو ګورو ټیک ده چې موږ کوو څنګه کیږي فټ کې زه تاسو کومه تاسو دې نه دوه کنیکټر ځان سره راوړل ټیک ده زه به کلوز کنیکټر راوړم کلوز دوه کنیکټر راوړم ٹھیک ہے دا چې تاسو سره کوم دی دا به تاسو لیټ سپوز دې کې سکټ کې ټیک ده دا کټر به تاسو لري په دې بالکل دا سیده کټ کې یو سایډ ډاون ٹھیک ده او بل سایډ ډاون که تاسو په کټر نه کټ کوئ ټیک ده تاسو په دې پنځ کې خپل ځای هم ټیک ده په دې باندې هم تاسو کټ کولای ټیک ده په دې پنځ کې خپل ځای ټیک ده باندې تاسو چې دا نیو شي ټیک ده کټ کولای شي لیټ سپوز دا دوباره بیا کټ کوم چې تاسو ته پته ولګي ټیک ده بالکل زموږ سره سیده کټ کوي او دا زموږ سره سیده موږ ځکه کټ کوو ټیک ده چې په دې کې زموږ سره څه شي که معمولی شان اخوا دې خوا ټیک ده بیا په دې کنیکټر کې نه ورځي موږ دا په دې کې کټ کو اوس باندې تاسو راشي ټیک ده دا کیبل به تاسو همیشه لپاره په 1 انچ فاصله کې دا کټ کوي په څومره کې په 1 انچ فاصله کې 1 انچ فاصله کې ځکه کټ کوو ټیک ده چې بیا زموږ سره الته کنیکټر د نن ورځي دا اوس معمولی شان تاو کوي په دې کې ټیک ده دا ټیک ده دا یو سایډ شو یا دا چې بارته بو باسم ټیک ده دا بل سایډ هم دا شان په 1 انچ فاصله کې کټ کړم ټیک ده ٹھیک ہے دا مې کټ کو اوس په دې کې دنه زموږ سره چې ټیک ده تاسو ګورئ ټیک ده یو دارې سلور خو زموږ سره فیر شو ٹھیک ده
دا څلور پیر ما دې نه راوستو او په دې ماس کې چې کوم دی ټیک ده دا زموږ سره سپورټ دی ټیک ده سپورټ زه لري کوم ټیک ده دا سپورټ به تاسو په دغه باندې وایي ټیک ده لږ معمولی شان پورته زور به وکړئ او بیا به کټ کړئ بالکل به یې سټه کړئ صحیح دا زما سره کټ شو او تارونه هم زما سره کټ شو اوس به راشم ټیک ده ټول مخکې تاسو بس کار وکړئ ټیک ده دا ورشي دا په خپلو کې کولاو کړئ ټیک ده تاسو سره ولنه چې کوم دی اورنج دی او وایټ اورنج دی وایټ اورنج او اورنج دا ډول په خپلو کې کولاو کړئ داسې لږ زر کولاوم ټیک ده دا به سیده کوي بیا به دا هم داسې سیده کوي ټیک ده دوه درې ځل بیا به داسې ټیک ده دا داسې ټیک ده او دا به کټ کړو دواړه سایډونه به دغه شان زر کټ کړئ ټیک ده همدا سایډ هم دغه شان تاسو سره سیده شي ټیک ده او دا به هم تاسو دغه شان کولاو کړئ ٹھیک ہے دا مې داسې کولاو کړو او اورنج او وایټ اورنج دا مې هم کولاو کړو ٹھیک ہے لږ تاسو باید جلدی نه کار نه اخلئ ښه په آرام سره به وکړئ ټیک ده زما سره ویډیو لینتي کېږي ټیک ده د دې له وجې نه زه څه شی کوم دا به زه لږ په جلدۍ سره وکړم ٹھیک ده اوس دا ټول ما نه کولاو کړو اوس به تاسو چې کار وکړئ ټیک ده ستاسو چې کوم پلاس ټیک ده دا پلاس به تاسو راونیسئ ټیک دا به بالکل سیده کوي یو ځل دوه ځل درې ځل ټیک ده سیده کوو د دې د وجې نه ټیک ده چې موږ کم کلر کوډ جوړو ټیک ده چې هغه زموږ سره بالکل سیده راځي ټیک ده چې موږ سره مسله نه جوړوي دوه درې څلور پنځه ځل به داسې تاسو وکړئ ٹھیک ده اوس دا زموږ سره بالکل سیده شو اوس به څه شروع کړو دلته موږ دې ته ګورو زموږ سره باندې کوم استعمالي وایټ اورنج د وایټ اورنج تاسو دې کې راوالئ وایټ اورنج زموږ سره دا یو دی ټیک ده دا مال سره راوالئ ټیک ده دا مې دغه شان سیده ونیو داسې به داسې ونیسئ ټیک ده بیا زموږ سره دویم نمبر څه شی دی اورنج اورنج زموږ سره دا یو دی ټیک ده بیا تاسو ګورئ ټیک ده وایټ ګرین دی وایټ ګرین تاسو سره دا یو دی دا به راوالئ ټیک ده بیا تاسو سره څه شی دی بلو دی ټیک ده نه بلو زموږ سره دا یو تار دی بیا تاسو سره کوم یو تار دی بیا تاسو سره وایټ بلو ټیک ده وایټ بلو تاسو راوالئ بیا تاسو سره څه شی دی ګرین دی ټیک ده بیا تاسو سره کوم یو دی وایټ براون دی او لاست وان چې کوم دی تاسو سره براون دی دا ټول تاسو سره ونیو ټیک ده او دا هم داسې بیخي سیده کړو دې ته ګورئ بالکل زموږ سره سیده راغله ټیک ده تاسو به دلته راشئ ټیک ده تاسو سره چې کوم پنچ دی په دې پنچ باندې به دا بالکل سیده ځان ته کټ کړئ ټیک ده بالکل سیده کټ کړو اوس به تاسو راشئ ټیک ده او دې نه راوالئ ټیک ده دا څه شی RJ45 کنیکټر خو دا به داسې نه نیسئ ټیک ده داسې به دا نه ورکوئ دا به همیشه لپاره داسې نیسئ ټیک ده داسې سیده ټیک ده او دا لاس هم داسې نیولی اوس به دې داسې دا ونیسئ ټیک ده او دا به څه وکړئ دننه به ورولئ چې اوس ګورئ دا ستاسو سره بالکل فول ورغی ټیک ده تاسو دې ته وګورئ زموږ سره فول ورغی دې ته بیا لږ معمولي شان داسې زور وکړئ ټیک ده دوه درې ځل بسې زور وکړئ ټیک ده اوس دا ګورئ زموږ سره بالکل پیکس ورغی اوس به تاسو څه وکړئ پنچ به راولئ ٹھیک ده دا پنچ دی تاسو سره ټیک ده په دې پنچ کې به داسې ورپکې کوئ ٹھیک ده دا تاسو سره په پنچ کې بالکل سیده ورغی ټیک ده ګورئ تاسو سره یو سایډ او بل سایډ ټیک ده دې له بس یو ټاک یې وکړو ټیک ده او بیا یو ټاک ټیک ده دوه ټاکې تاسو سره بس تاسو نه همدغه شان سیم ټو سیم دا دویم سایډ هم زه کوم ټیک ده دا به تاسو په ویډیو کې نه راځي ځکه چې دا په ټایم اخلي ټیک ده لکه شان به تاسو دا دویم سایډ هم وکړئ زه در کوم دا موږ سره دویم سایډ هم ورسې ټیک ده مطلب موږ سره دواړه سایډونه ولګېدل ټیک ده اوس ګورو دا چې کوټ دی زموږ سره کار دی که نه د دې لپاره به تاسو سره ټیک ده کیبل ټیسټر ته تاسو ګورئ ټیک ده په دې کې زموږ سره دا لیکل دی کیبل ټیسټر RJ45 پلس RJ11 ټیک ده او دې سایډ هم دي په دې کې زموږ سره ګورئ څو پورې 8 پورې زموږ سره کلرز دي ټیک ده او بیا زموږ سره ګرین ټیک ده او دې کې تاسو دا ټول ټیسټ کوئ ګورو په دې کې بس نه چلو کو دا په دې کې څه ورولو ټیک ده او دا بل سایډ به هم په دې کې څه ورولو ٹھیک ده لږ په احتیاط سره دواړه مور وسه ټیک ده اوس بل تراشه ټیک ده دا تاسو سره بټن دا به آن کړئ اوس ګورئ تاسو سره ټول ک آن ټیک ده دا ټیک کار کوي که ټول نه ګورئ سره ټول کار کوي ټیک ده مطلب دې سایټ هم ګورئ مطلب زموږ سره کیبل چې کوم دی نو ټیک جوړ شو ټیک ده بیا به تاسو څه وکړئ کیبل به کیمرا کې استعمالوئ دا زموږ سره ونه د کیبل ټیک ده دا تاسو تیوري هم کتلی شئ ټیک ده که تاسو وایئ تیوري نه په تیوري مې ما خپل نوټس لیکلي دي انشاءالله خپل بک مې هم د دې لپاره کې لیکلی ټیک ده مطلب IT انټرکام دی ټیک ده ټوټلی چې د CCTV دی ټیک ده یا تاسو نیټورکینګ دی ټیک ده دغه 12 چپټرونو باندې مشتمل کتاب دی انشاءالله ان قریب دی چې هم مارکیټ راشي که تاسو کو ټیک ده تاسو دغه هم کولای شئ او د دې نه هم استفاده اخیستی شئ زموږ سره اوسئ تھینک یو سو مچ